ها ها ټرکی لکه یو قسمه چرګ دی لکه پایناپلز دا لکه تاسو سره واخیستم او تقدیر دلته او دا به ته په دې کې دن لکه کټ کې که نه کسټمر ته په خوراک کې اسانه وي بیا دا اوس دا کټ شوه دا په څو باندې ده د دې پرایس سره بس چې په ډالرو کې کېږي په $10 ده په $10 باندې دا هغه سیټ ته چې ته کوم فرای کوې که نه نو په دې کې څه دا چې کوم دی نو دا سټیک دی سټیک او چا خبره ده شترمور غوښه ده داسې مونږ ګپ کې وایو خو لکه نه دا سټیک دی بیف سټیک دی که نه صحیح نو دا بیف سټیک دی خو دا وینګان دی دا وینګان دی دا وینګان دی جامبو وینګ جامبو وینګ پکې شو دا په سپایس کې داسې دی نو دې خپل یو سیزنګ راځي وړه ورته چې موږ وایو دا نه دی په دې سیټ کې سیم ټو سیم دی دا دې کې پټو ویجز ورته وایي ویسټرن فرای او سره وینګ دا لکه یو آرډر دی دا چې کوم دی نو دا اوس لکه بالکل تیاره ده د دې څه نوم دی هواینز او دا د څه شي د غوښې ده د چرګ ده ویجیټیرین ده